سلامونه او نیکی هیلې د کلام غږ چینل ته ښه راغلاست. تاسو د دوزخ څخه یو سړی ناول څلورمه برخه اورئ. د دې ناول ژباړن خواجه ځای لیکوال او زه احساس یې تاسو ته وړاندې کوم. بالخاش له آس څخه ښکته شو. هماغه مهال د دروازې له درز څخه کمزورې رڼا راووتله او د یو کس غږ راښکاره شو چې له عمره لوی ښکارېدو. څوک یې؟ احمد وویل دروازه خلاصه کړه، اشنا یم. هغه سړي وویل نشم خلاصولی، شرابخانه بنده ده. احمد اکسو دا ځل په امر کوونکې لهجه وویل موږ د غیر خان سپاره یو، که دروازه خلاصه نه کړې په زوره به درننوځو. کله چې شرابخانې مالک د غیر خان نوم واورېدو ویره پرې خپره شوه او دروازه یې پرانیستله. هغه خپل د لاس څراغ پورته کړو چې له شا یې دواړه سړي وکولی شي وویني او په لړزانه غږ یې وویل ښاغلیو زما کور ته ښه راغلاست. بالخاش او احمد یو بل ته وکتل. احمد په کرار غږ بالخاش ته وویل ښاغلیه د غیر خان ځواک وینې؟ بوډا سړي وپوښتل څو کسان یاست؟ احمد بغیر له دې چې هغې خبرو ته غوږ ونیسي شاته یې ټیل واهه. لاره یې بالخاش ته پرانیستله او ویې ویل دننه راځه ښاغلیه، دا ځای د استراحت لپاره مناسب ده، ښه شراب هم لري. بالخاش ګام د شرابخانې دننه کېښود. بوډا ته یې وکتل او ویې ویل آسونه له موږ څخه زیات استراحت ته اړتیا لري. احمد اکسو وویل ښاغلیه زه دلته پاتې کېږم تر څو چې دا بوډا تاسو ته یوه خونه درکړي، بیا به موږ دواړه آسونه تویلې ته بوځو. بالخاش دننه شو او زوړ سړي ته یې وویل ډېر وخت نه لرو، بیړه وکړه، موږ دلته لږ موده پاتې کېږو. د شرابخانې مالک چې نوم یې سایان و مخ ته ولاړ او بالخاش یې دوهم پورته بوت. کله چې د یوې خونې مخې ته ورسېدل ویې ویل اجازه راکړه چې خونه لږ سنبال کړم. بیا دننه لاړ، لږ وروسته بیرته راووت او ویې ویل دا زما د لور خونه ده، پرته له دې بله مناسبه خونه چې ستاسو مناسب وي نه لرم. هغه اوس راوتونکې ده. بالخاش خواشینی شو او ویې ویل مهرباني وکړئ خپلې لور ته ووایئ چې له خونې دې نه راوځي. موږ کولی شو دننه په شرابخانه کې استراحت وکړو. په همدې وخت کې د خونې دروازه خلاصه شوه او یوه ځوانه ښایسته نجلۍ چې خپل ویښتان یې د یوې سپین ټیکري لاندې پټ کړل دروازه په چوکاټ کې راښکاره شوه. بالخاش سر د هغې لور ته واړاو او د څو شېبو لپاره د دواړو سترګې سره ونښتې. نجلۍ لوړ قد، ښکلې سترګې او زړه راښکونکې څهره درلوده. شرم د هغې پر مخ سوروالی راوستی و او د هغې له نظره داسې ښکاره کېده لکه چې د بالخاش درناوي او یو ډول د لیدو شوق لري. بالخاش سترګې ترې واړولې او غوښتل یې سایان ته څه ووایي، خو زوړ سړی په همدې لنډو شېبو کې لا هم د هغه ځای ته تللی و. بالخاش یو څه حیران و، خو نجلۍ تر اوسه دوه سترګې هغه ته نیولې وې. بالاخره نجلۍ چوپتیا ماته کړه او ویې ویل زه فکر کوم ته یو اصیل جنګیالی یې. بالخاش مسکی شو او ویې ویل دا ستاسو نیک نظر دی اغلې. نجلۍ وویل مهرباني وکړئ استراحت وکړئ. بالخاش وویل ستاسې له دې میلمه پالنې مننه. نجلۍ وویل شراب خوښوې؟ بالخاش وویل د دې ځای د شرابو ډېر تعریفونه ما اورېدلي دي. نجلۍ وویل دا ځل باید خپله یې تعریف کړې. بالخاش وویل بخښنه غواړم، ستا نوم څه دی؟ نجلۍ سر ټیټ کړ او په ورو آواز یې وویل هیلې. بالخاش وویل ستا نوم هم ستا په څېر ښکلی دی. بالخاش د خونې دروازه پرانیسته او دننه لاړو. پرده یې لږ پورته کړه. سترګې د نجلۍ پر بستر ولګېدې چې لا هم ګډه وډه وه. د هغې د سر نښه لا پر بالښت وه. هیلې چې د بالخاش تر شا ولاړه وه ویې ویل دننه لاړ شئ سردار. بالخاش وخندل او ویې ویل ډېر وخت پاتې دی چې زه سردار شم، ښه به وي چې ما د بالخاش په نوم غږ کړي. هیلې وویل اجازه راکوئ تاسو ته شراب راوړم؟ بالخاش وویل هو زړه مې غواړي د دې ځای شراب وڅښم. هیلې په بیړه شرابخانې ته ولاړه. بالخاش ورو ورو قدمونه واخیستل. د تخت پر څنډه کېناست.
دواړه لاسونه یې پر نالۍ کېښودل او لږ شاته لاړ. نالۍ لا هم د ایلي د بدن تودوخه ساتلې وه. بالخاش دا تودوخه احساس کړه او ناڅاپه پوه شو چې ستړی دی او استراحت ته اړتیا لري. خان سلطان یې یاد ته راغله. دا نوم ده تل په مینه او شوق سره ځان سره تکرار کاوه. د هغې د ژړا ډکې سترګې د خدای پامانۍ په وخت کې د ده و ذهن ته راغله او زړه یې اور واخیست. ده د خان سلطان په خپل ذهن کې راژوندۍ کړه او په زړه کې یې یوه هیله پیدا شوه چې کاش په هماغه شیبه کې خان سلطان هلته په هغه توده بستره کې ویده وای او هغه په توده جذباتي او مینهناک انداز هغې ته ناز ورکړی وای او ښکل کړی یې وای. په هماغه شیبه کې چې بالخاش په خپلو فکرونو کې ډوب و او د خان سلطان تجسم یې کاوه، ناڅاپه ایلي په بیړه کوټې ته داخله شوه او په داسې لهجه چې اضطراب او ویره پکې احساسېده وویل: شراب مه څښئ، غواړئ چې تاسو ته زهر درکړي، ډېر وحشتناک دي. بالخاش له خپل ځایه پورته شو، حق حیران د ایلي خبرو ته غوږ نیولی و، نه پوهېدو چې اصل خبره څه ده. ویې پوښتل: څوک غواړي ما ته زهر راکړي؟ ایلي وویل: ستاسو ملګری، هماغه کس چې اسونه یې تویلې ته بوتلل. بالخاش وویل: ستا پلار هم پوهېږي؟ ایلي وویل: نه قربان. بالخاش بیا پوښتنه وکړه: نو ته له کومه پوه شوې چې زما دوست غواړي ما ته زهر راکړي؟ ایلي په ویرې او ډار وویل: زه چې د شرابخانې دروازې ته ورسېدم، دروازه خلاصه وه. ما ستاسې ملګری ولید چې اوس یې د شرابو لوښي ته تویول. بالخاش پوښتنه وکړه: ستا پلار چیرته و هغه وخت؟ هغه دا کار ونه لید؟ ایلي وویل: هغه هم په شرابخانه کې و، خو ستا ملګري شا ورته کړې وه او دروازې سره نږدې ولاړ و. باور وکړه ما په خپلو سترګو ولید. بالخاش حیران و چې څه وکړي. د ایلي خبرې ورته د شک وړ ښکاره شوې. له ځانه یې وپوښتل: احمد ولې غواړي ما ته زهر راکړي؟ د دې پوښتنې ځواب ورته سخت و. حیران د کټ تر څنګ ولاړ و. د ایلي نظر د هغه خواته و. بالخاش فکر وکړ چې احمد اکثو به لیونی شوی وي، ځکه تر دې دمه یې هېڅ داسې حرکت نه و کړی چې بالخاش شک پرې راوړي. ناڅاپه د کوټې د باندې د پښو غږ راغی او ایلي وویل: هغه را روان دی، داسې ښکاري پلار مې هم ورسره دی. بالخاش په یوه شیبه کې پرېکړه وکړه او ویې ویل: ته لاړه شه، د هغه پردې تر شا پټه شه، هر کله مې چې غږ در وکړ راووځه.